السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنگے مرگڑو خیر برابر ان شاء اللہ مرگڑو میزر ہم چتاس بٹول ٹھیک چا کی نو مرگڑو زیات مرگڑو نہ کمنٹس کی دا پختن او کلر چ لکا دا کم کائن ماسٹر چ من استعمال لکا دا ویڈیو ایڈیٹنگ نہ پار کنا نو لکا خاص کر زمون سر سر رنگ والا دے لک پدی منی وڈ واٹر مارک رازی لکا کائن ماسٹر خپل لیکل پی رازی کنا نو ان شاء اللہ مرگڑو پر نئی ویڈیو کو دس درخم ستا سنگ کو لے چ کائن ماسٹر دا واٹر مارک ریمو کی صحیح دے مرگڑو او بل یو گرین کائن ماسٹر دے ان شاء اللہ مرگڑو تاس چا ان سٹائل کر بیا تاس سر پر صحیح طریقہ مانی خپل ویڈیو ایڈیٹ کولے شی بغیر واٹر مارک صحیح دے مرگڑو نو چرتا زمون چینل سبسکرائب کرے نی زمون چینل سبسکرائب کیو پر گھنٹی نشان میں لازمی کلک کرے صحیح دے مرگڑو نو راضی مرگڑو چیدہ ویڈیو سٹارٹ کو خپل موبائل سکرین خمر کرو تاسو خپل موبائل سکرین تراش تاسو خپل موبائل سکرین تراش تاسو بل تک کروم براؤزر اوپن کی سیو مر کرو او دلته تاسو سارچ کی کائن ماسٹر ڈیمون سی شو مر کرو مرګر دا تاسو څنګه سارچ کوي نو تاسو به دا سارچ کی سی شو مر کرو نو دا تاسو څنګه سارچ کوي نو دا دلته تاسو ته داخل سی شو مر کرو نو دا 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 به تاسو انسٹال کی دا سور بنه انسٹال وي سی شو مر کرو دا به انسٹال وي او دا به انسٹال کی سی شو مر کرو پر یک بدن نو مر کرو کچر تاسو دا لنک نشه خلاص وره نو تاسو ډسکرپشن کې لنک درکم تاسو په دې کې نه پاسان طریقہ انسٹال سی شمار کرو نو ڈسکرپشن تلاش ہوتا ہے خاما خدا کہ سی شمار کرو نو زت اس تو اس خیمہ دا دا کائن ماسٹر دے سی مار کرو انہ دا رنگ بتا اس طرح جی دا شین کائن ماسٹر دے سی مار کرو نو زت اس تو خیمہ چ بڑے منی واٹر مارک رازیو کنا سی شمار کرو نو زت اس تو اس خیمہ پر کہ چ بڑے کہ واٹر مارک رازیو کنا نو مار کرو زوس پر کہ خپل ویڈیو ایڈٹ کوما چ بڑے منی واٹر مارک مار کرو دے تا سو گورے چ بڑے منی واٹر راضی او کنو که خیال یا نور ما مانی چی تاسو څنګه ویډیو ډایرک دا کنو پارمانی که واټر مارک راضی نو زلته یو سو تصویران پیسټ کوم صحیح شمار کرو دلته ما تصویران دا کنو صحیح شمار کرو یی ته ګورئ نه زمنګ ویډیو روانه شو او واټر مارک وغیرہ ایس دغه هم ناراضی شمار کرو تاسو وینئ ایس واټر مارک ایس قصه هم نشته صحیح شمار کرو او دا ویډیو بیا تاسو ایکسپورټ کولای شئ په دغه طریقه سری مر کړو نو په دې دا کائن ماسٹر چې دا ډېر زبردست کار کوي دا زه په خپل هم انسټال وم دا تاسو لیدای شئ زما په موبایل کې هم دی دا سی فو مر کړو دا تاسو لیدای شئ دا زما خپل موبایل کې ما هم انسټال کړل نو دا ډېر زبردست کار مر کړو دا ډېر اوریجنل کائن ماسٹر دا دا تاسو ته انسټال وو دی کائن ماسٹر لینک به تاسو په ډسکرپشن کې درکم سی فو مر کړو نو دا تاسو د ګوګل نه په ګوګل کې تاسو سرچ کړئ کائن ماسٹر ډیمو سی فو مر کړو تاسو څنګه کائن ماسٹر ډیمو سرچ کړئ نو تاسو ته دا شین کائن ماسٹر څنګه راشي دا تاسو دا رېږي نه راغسته شي سی فو مر کړو او که چېرته تاسو د ګوګل نه نشئ انسټال وو نو زه تاسو ته دې لینک په ډسکرپشن کې درکم او دا هغه ځګین ډیر په اسانه باندې انسټال وو لکه دا ډیر زبردست کائن ماسٹر دې مرګو ته شو مرګو نو ان شاء الله مرګو په دې باندې تاسو خپل ویډیو ایډیټ کوئ نو تاسو وسو واټر مارک نه راځي ته شو مرګو نو مرګو پر نه نه ویډیو کوم دوه مرده معلوماتي ویډیو باندې په چینل سبسکرائب کړئ او په ګنټي نشان باندې لازمی کلیک وکړئ ته شو مرګو نو مرګو خپل ځان ډیر ډیر خیال ساتئ الله پامان